बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम in the class 9 the physics topic is significant figure significant figure topic शुरू करने मख के कम स्टूडेंट आन चैनल सब्सक्राइब करिए चैनल सब्सक्राइब के बेल आइकन वो है कि कम ताकि नए टॉपिक पे पर टाइम द रसिता उसका आता है वक्त खबरेगे फल कजन रिलेटिव्स फैमिलीज मेंबर्स अराउंड चैनल शेयर के अवी दो मोबाइल चैनल सरा ज्यादा ज्यादा होता फायदा होश टॉपिक तेम सरा significant figure significant figure chikam definition de singa jab ukre number of accurately known figure and a past doubtful figure musashi di aga significant figure di mata dai jamu sara kam doubtful figure di or accurately known figure di chamang go pejenu amanga pai ke pehchan ukri shu jamu sara kam yo mu sara significant di clear shu significance to ahmiyat ch masal mu sara kam number of ahmiyat pi chamanga ga o pejenu au mu sara doubtful शकी چې کوم دي چې اتو یو موږ سره ایگزیکټ ویلیو راشي نو سیګنیفیکانټ فیګر موږ څه کوو چې موږ ته ایگزیکټ ویلیو معلومه شي کلیئر شو ایگزیکټ اکوریټ ویلیو نو دی وجه چې د کم یو ویلیو اهمیت نه سیګنیفیکانټ مطلب چې اهمیت یې نه یې جا نمبر نه ختم کوو موږ سره ایگزیکټ اکوریسی راشي ایگزیکټ اکوریټ ویلیو راشي کلیئر شو نو د دې لپاره د سیګنیفیکانټ فیګر لپاره موږ سره چې کوم دي رولز دي کلیئر شو رولز کومه رولز باندې ځان کلیئر کو نو موږ سره numbers आसान छी क्लियर मनी रूल्स में सादा रे सो नॉन जीरो दी ऑल नॉन जीरो से कम नॉन जीरो दैट ऑल मंगसरा सिग्निफिकेंट दी नॉन जीरो च सो दी दा नॉन जीरो च सो दी दा ऑल नॉन जीरोस दा सिग्निफिकेंट दी समझ लो एग्जांपल जिता सुधार कर सकता क्लियर है एग्जांपल ला रे च मुसदा रे 1 2 3 4 फदा मसरा नंबर रे 123 45 وګورئ کې موږ وګورو موږ دا 15 ان سی دي نو موږ ویل چې موږ سره پدې کې 5 significant figures کلیئر شو د 15 ان سو اهمیت ستاسو کوم دي نه یو پوینټ درکو نو موږ سره 34 پاتې شو کوم دي نه یو 4 لرکو نو موږ سره سو ان کمپلیټ کی دا مسله چې موږ سره هر یو ان سی اهمیت ستاسو دي کوم سره 5 significant figure کلیئر شو بیا موږ سره دویم رول چې کوم دی 0 in the middle موږ په میډل کې راشي درمیان کې 0 راشي دا موږ سره significant دي 0 in the middle 0 in the middle are significant اهمیت ایسا مطلب एग्जांपल نان 0 څه ته وایي چې مطلب 0 نه دا ټول 0 نه ځکه موږ سره ټول نان 0 وایو اوس کوئی 0 in the middle کو ته یو ان سی په میډل کې 0 راشي مثال لا 120 5 دلته موږ سره 0 ان د میډل لاګه دا وسه د اهمیت ستاسو کو دینه موږ دلته کو دینه 125 جوړي او صفر پکې نه موږ سره 1205 جوړي کلیئر شو دلته موږ ویل چې موږ سره پدې کې سودی 4 سیګنیفیکانټ فیګر دي نو 0 چې کوم میډل کې راشي دا یو موږ سره اهمیت وی او هغه موږ کاونټ کوو صحیح شو موږ سره سیګنیفیکانټ دی بیا درې موږ سره دی 0 to the left ته کو 0 راشي دا موږ سره څه دي ته غور کوئ are not significant significant not صحیح شو کو لیفٹ تراشی are not significant ایسو کنا 0 to the left are not significant صحیح شو لیفٹ ته کم 0 راشي 0 to the left are not significant هم significant نه دي صحیح شو एग्जांपल کوم ورکو نه एग्जांपल هم سره 0 0 125 کلیئر شو نو ګوتا موږ لیفٹ سایډ ته 0 راځي لیفٹ ته 0 راځي نو ګوتا 0 ګان موږ لرم کو نو ګورل ته موږ ګوتا کراس هم کو بیا موږ 125 پاتې کیږي او کو وینو 125 ته دلته موږ سره د 0 ګانو اهمیت نشته دلته موږ سره دارال 3 significant figure کلیئر شو دلته موږ سره 5 significant دلته موږ سره 4 significant دلته موږ سره 3 significant کلیئر شو ها څلورم نمبر رولز चार नंबर रूल में सदा लेफ्ट और 0 to the right 0 to the right may or may not significant
وای کوم سره زیروګان رائټ خلاص تراشي نو موږ سره کې دیم شي سیګنیفیکانت او نشي سیګنیفیکانت کې دی نو دا په چا ډیپند کوي ډیپند اپان اکوریسی اف د انسټرومنت ډیپند اپان اکوریسی اف انسټرومنت د انسټرومنت د سونه اکوریسی وی لیست کاونټ کې سم روي آی باندې ډیپند کوي کلیر شو لکه څه مطلب اوس دی خو ګوره एग्जांपल مثلا 5000 کلیر شو نو ولته موږ وره نو 5 موږ سره رائټ سایډ ته سلور زیرو ګان دي نو موږ سره 50000 یو زیرو موږ درکو نو موږ سره 5000 جوړیږي نو موږ سره ټول اهمیت شته نو موږ سره په دې حالت کې موږ سره ګورو نو موږ سره په دې کې راځي دا 15 سیګنیفیکانت 5 significant figure دی کلیئر شو په موږ سره اوس ته یو انسټرومنت اکوریسی اپ ټو 3 ان سو بولې درې پورې کلیئر شو درې پورې نو موږ ساخلو د درې نمبر باخلو موږ وایو چې په دې کې سودي 3 significant figure دي خبره واسه ده موږ سره یو انسټرومنت اکوریسی د 15 ان سو پورې نه ده دغه اکوریسی د 3 ان سو پورې موږ سره راځي نو موږ د اخري 2 زیروګان سکیپ کو او 3 ان سو پورې ووالو د موږ سره په دې کې 3 significant دي خو نه اکوریسی دا 500 پورې ده نو بیا موږ سره اګوره موږ سره اکوریسی خبره د سره کینا نو بیا موږ سره 15 وانه سړي سیګنیفیکانت دي کلیئر ده خبره اکوریسی چې څونه پورې دا ابجیکټ انسټرومنت معلومول مثال دا 15 ان سو پورې معلومول شي نو مطلب بیا 15 وانه ان سي اهمیت لري نو بیا موږ سره 15 وانه څه شي دي سیګنیفیکانت دي ونه انسټرومنت سره درو پورې معلوموي نو بیا د خپل درو اهمیت ګونښت غواړو ویلو باندې راځي بیا موږ درو پورې ویلو نو دا انسټرومنت باندې ډیپند کوي انسټرومنت څونه پورې معلومول شي مثال دا شپږ ان سو پورې معلومول شي موږ سره 15 نو بیا 15 وانه سیګنیفیکانت دي کلیئر شو हाँ 5 नंबर के अनुसार चेक हम दे साइंटिफिक स्टैंडर्ड फॉर्म के अनुसार है इन स्टैंडर्ड फॉर्म या साइंटिफिक नोटेशन की राशि स्टैंडर्ड फॉर्म या साइंटिफिक नोटेशन की राशि न पा आई की बमंग सरा चेक हम विदाउट बगैर दा पावर ऑफ 10 चेक हम दिया मुसरा कौन सिग्निफिकेंट सही दा जगह संग दामु सरा है 1.25 ضرب 10 power 14 کلیر شو نو دا 10 پاور نه علاوه چې کوم راشي دا 10 power 14 دین علاوه موږ دا لړکو او دا بشمارو دا چې څونه دي دا 3 سي دي موږ سره 3 significant figures کلیر شو دا پکې نه الو صحیح دا بنالو پکې او دا بشمارو موږ دا چې کوم دا 3 سي موږ سره 3 significant figures دا موږ سره دا significant figure هغه exact values چې موږ راشي نو موږ سره شک ختم شي او accurate value موږ راشي دا موږ سره significant figure ټاپک او سره چې کوم دی زمونږ ټاپک ختم شو ان شاء الله بل لاست ټاپک کې سبا موږ چپټر وایند اپ ان شاء الله ملاویږو په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ